خوګو کتونکو زه يم تاسو ګوربا فراد الله او تاسو ګورې زمونږ د فیسبوک پاڼه اوازې خیبر ټي وي خوګو کتونکو دی وخت کې مونږ په شهید بانډا کې ولاړ یو او نن دلته کې د باران هیل قوم چې کوم غي راغون شوی دی دا غي نن جرګه ده د مومن ډیم نه چې کوم نیر راغلی دی دا غ نیر په غي باندې دا غي تحفظات دی غي وی چې لګه زمونږ پزموکو کې نیر راتیر شو زمونږ پسلونه هم خراب کړل خو حکومت کال شو تقریبا حکومت زمونږ سره چې کوم دی یا مومند انتظامیه چې کوم ده د ضلع ډي سي اي سي تحصیلدار هغه مونږ سره کینی خو لګه هغه مونږ سره اوس پورې خبرې نه ښکاره کی مونږ ول ریټونه مور کړل مونږ ته وی چې دلته کې هغه په کې کمیشن مقرر کو او دا کمیشن نه وروسته د زموږ ریټونه ول مونږ ورکړو خو څه پوري دا غزمکو ته مونږ ته پیسې ملو نه شوي دغه کې کوم نیر چر روان دي په دې کې کورونا راغلي دي هغه کورونا چې کوم دي هغه وران شوي دي ضلع وابډې انتظامیه چې کوم ده دا ډیم چې کوم وابډې انتظامیه دا هغه او د ضلع انتظامیه هغه چې کوم دي کورونا وران کړی دي خو تر اوسه پوري مونږ ته نه د زموږ پیسې ملو شوي نه مونږ ته د فصل پیسې ملو شوي وی دی حکم اس کم پاغي باندې زمو پخپل یو نیم لک دو لک روپے په زمو پاغي باندې په ټماټرو باندې خرچه راغلی او ضلع انتظامی چې کم دی د نن سبا دغه کوي خو لګاغي دا مسلې نه خدمت ناغي نن د احتجاج دی وجه کړو چې مونږ به دا کار بندو دا کار باغي پوری بندې تر سو پوری چې انتظامی مو سره لیکل نه کړي تحریری لیکل برا سره کوي او چې کله زمو غاغي سره موعده وشي مونږ ته پیسې ملو شي بیا به داغي نه روسته کار کوي عادل د مختلف مشران دی د باران هیل قوم چې کم دی مختلف نور قومونو چې کوم دی بشید بانډا کې نواغي سره به خبره اترې کو چې هغه دلته کې د خپل مسلې د نیره والی سره سوي نظم سره اوسه حکومت کې ظلم یې ستا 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 ظلم یې ستا حکومت کې ظلم یې ستا حکومت کې ظلم یې ستا مونږ چې دلته راکم خل لا غون شو یو دې ځای کې مونډا ډیم شروع شوه دی مومن ډیم شروع شوه دی هغه په اړخ کې یو نیر راوتی وو مونږ قام کمیټي حکومت مقرر کړلو د دې قام نخه کسان واغیستلو هغه نخه کسان حکومت خپل کمیشن مقرر کا مونږ یې پوټیکل ته وغوښتلو مونږ ولا ریټ ورکا هغې باوجود حکومت مونږ لا واپسی څلور پنځه میاشتې وشولې مونږ ته ریټ نه ښکاره کوي مونږ څه زیاتې دی او د هغې په وجوهات مونږ راغونډ شوي د خپلو پټو هغه غواړو غوږ دې دی مونږ څه دې ریټ وکړي مونږ انتظامیه ته دا ویو چې مونږ باندې سور سور مه راځه دا زمونږ خاوره ده زمونږ پټي دي د مونږ نه ډډه وکړه وابډه دې راشي که را پټې زما یې ریټ دې راسه وکړي او که نه زمونږ او ته بار بار دا اپیل دی درخواست دی چې حکومت به هر څومره زور جرم کوي مونږ به واړم په دې خاوره قربانۍ له تیار دي مونږ زنانه هم تیارې دي مونږ هم تیار یي مونږ څه دې ریټ وکړي او مونږ له دې د پیسو ټیم راکړي یعنې داسې نیر ته چې را څنګه زور ظلم او جبر سره نیولی دی داسې نیر ته مونږ نه یو تیار خپل نیر او خپل سامان دې سنبال کړي مونږ قام کمیټي مقرر کړي وو مونږ له واپسی ریټ مونږ ورکړی دی او د کمیشن مقرر کړي وو د هغې په وجوهاتو باندې مونږ څه واپسی ریټ ته نه کینی مونږ نیر ته نه یو تیار مونږ نیر ته نه یو تیار مونږ نیر ته نه یو تیار مونږ څه دې ریټ وکړي مونږ څه دې ریټ وکړي مونږ څه دې ریټ وکړي د پیسو دې ټیم راکړي دا خو دا لس میاشتې وشولې چې لاول خو خلکو په دې لاره باندې پرېښوستل لاول نه کمیشن د دې خپل کمیټۍ والې زمونږ د دې شهید دامان نه دغه کړل هغوی ته دوی ول ریټونه ورکړل د ځمکو چې دومره دومره ریټونه دې دي هغه مانه دوی امانه وکړله په هغې باوجود به یو ځل رال دوکه وکړه پریب کوي مکمل پریب او دوکې کوي دا اے سي دی که دا ډي سي دی که دا تحصیلدار دی ټول پریب او دوکه شروع ده ټول دوکه باز کم راغونډ شوي دي دلته شل ځل د مشران راولېږل یو ځل زموږ دا دغه نه ده درېیم ځل دی مونږ د خپل مشران هم ورسره ورځې له ورکړله غوله مونږ یو کال ټیم ورکړو هغې باوجود هم دوی ظلم او ستم کوي نه دا ځمکه زموږ ګڼي بالکل په جبر او ستم باندې دوی روان دي خپله چې څه خوښ د ګاز په ځای باندې لس ګز تپوس څوک نشته دی
او دا سره منګه عدالت تمزو او دا سره منګه پزانم وژنو په یو قانون را نغستل چې نه د مشر منونه د ایسی منونه د ډی سی من او کو یو نیم سنه درېسه وای پیاری کی ودی کی او پریدو نه په یو قانون منځ وز منګ صرف دا اخیری مطالبه ده چې منګ سره بس ریټ او خپل د پټو د فصل او د کورونو ریټونه واره وش د غبره ده کی د دین حق واړو نه منزور نه ارس یو شی نه منو نه د مشر منونه د کشر او کس به منو چې هغه ټول په اتفاق وکو او نور دوکې منګ راکړی شو یو ځل نه لزل را لاکړی شو زمون خو حکومت لکه مشران دی که د قوم دی او که د حکومت دی منګ بالکل قانون ته تیار یو منو که دی زمون خبره دا خجایس طریقې سمرانی ولې دا او سوال زاری کو خپل مشران ته کوم افسران ته کوم یې منی مثال ډی سی وی سی ټول ته کو او دوی منی نه زمونږ نور سره وس نه کیږي صرف د دې سرک د ناستې وسم کیږي چې ناست پی الی به د دې ځای نه پاسو چې دوی ګاډي راولي او په موږ باندې د پاسه وخیجی او دا لوی واړه د دې ځای نه ختم کړي نو بیا به دې دا نیر تیری او که نه هغه نه کوي او زمونږ جیس طریقې دی او دې منی نو موږ هغې ته تابعدار یو موږ د زیاتي والی نه چې موږ را پاسو د حکومت یو کار روان کړی او هغه موږ بندو اول خو زه د خپلې خاورې ته دې ته دوی دې سوچو کې چې سکول د دوی د طرفه موږ ته نشته بجلی د دوی د طرفه موږ ته نشته یا نور څه مفاد د حکومت د طرفه موږ ته نشته که دا خپل د نیکه جیګیر هم دی نو هغه رانه دی په زور باندې نیسي او نن پرې نیر تیری موږ یې د دې کمیټي مقرر کړو لکه درې کسانو درې د حکومت نه راوستل او درې موږ د عوامو نه کړو موږ لاړو او ریټونه مو کړو د نن تاریخه پورې لس میاشتې په هغې کې ووتې د بالکل موږ له د هغې څه جواب را نه کړو او دلته چې که راشي موږ که دې روډ ته راوځو نو دوی راباندې ناپري راواچي کله یو ځای ته یو کله بل ظلم دوی د موږ سره کوي خو نن هغې ته موږ تیار یو که دوی هر یو شی د موږ سره کوي زیاتې نو موږ هغه زیاتې ته ولاړ یو په دې روډ باندې اولې به د دې ځای نه ځو چې یا زموږ مطالبه نیل شوي او یا یې موږ ختم کړي ني بس اخیری خبر هم همدا قدر بس داسې مثال ځانو خیمه چې زما په کې دوه جیره بځای راغلی دی یا کانال ځای مې په کې راغلی دی نو هغې کړه دوه جیره به مثال زما ټماټر پرې ولاړ دي او ده پې لوډر یې راوستلې ډوزر یې پرې راوستلې واړول د هغې ماله 25,000 روپۍ د پچیک باندې را دغه کړي نو زه به په 25,000 څه کوم په هغې باندې خپلې 1,500,000 روپۍ خرچه راغلې ده او دی ماله را کوي 25,000 روپۍ نو هغې ته زه تیار نه یم دغه ظلمونه چې دی په ما باندې تر کمې پورې دی کوي او ما کې سا وه زه به ده ته دا ګوته ونه لګوم چې ته پې ور تېر شه نور به کوي د حکومت دی ظلم دی راسه کوي بې د ده مثال د غره دی زه د سره هغه زور زما نه چلیږي او که چېرته چلېدی نو ما بر خپل ځان ته پوس کړی خو زما دغه پرید دی چې زه به مخکې مشرانو ته د میډیا والا په ذریعه باندې د آواز رسومه چې زما د آواز دوی واوري او د دې غم وکړي ما نوم خواجه بادر دی او د دامان شهید بانډې سره تعلق ساتم بلکې یو سیاسي پارټۍ سره هم تعلق ساتو داسې یو میگا پراجیکټ چې کوم علاقې ته ځي نو د دې مطلب دی چې ملک او قوم کې ترقي او خوشحالي کې لیے یعنی ملک له به ترقي ورکوي قوم له به خوشحالي ورکوي تاسو خو دې علاقې ته رالی داستنې که کمی نه د بجلی دلته بجلی نشته دی یقین وکړه تقریبا واتلسو کالونه خو موږ د بجلی نه پیژنو روډ دلته تاسو ولیدل چې روډونه خو تاسو ډېر په تکلیف سره رالی روډ نشته دی هسپتال نشته لکه دغه دغه خو نشته دی موږ په دې تمه وو چې زه ملک له به ترقي ورکړي قوم له به خوشحالي راکړي کنه دا نیر به هم په موږ تیر شي خوشحالۍ صرف مسله د دې نیر نه ده یقین وکړه چې د ډیم څومره ځمکه زموږ په سوچ سره تقریبا 16,500 ایکړ ځمکه زموږ نه ګیریږي موږ سره ډیمارکیشن نه دی شوی په دغه ځمکه موږ نه پوهه کړي د هغه ځمکې پیسې میلاو نه شولې دا نیر دا خو چې اوس کوم را روان دی او دا خلک په احتجاج مجبوره شو په هغې خاموش شو ځکه چې هغه خیرانه غیر آباده ځمکه ګیره کړه دا چې په احتجاج مجبوره شو یقین وکړه دا سیاسي کورونه دي چې دې دغه وران کړل نوې نوې آبادۍ نه کړي دي دا دغې پرې شاتېریږي درځېږي هغه آبادي ورانه کړله هغه ترقي او خوشحالي هغې سره خو به بیا ګورو خوشحالي نه چې غم یې موږ له راوړو مجبور دا خلک چې دا په کوم څه اوس مجبوره دي که نه هغه ترقي او خوشحالي او هغه وروسته پاتې شو موږ خو لا په دې تمه وو چې زه نیر به تېر شي زموږ به د علاقې شنې شي دا به وشي ازمکې هم رانه په زور اړی فصلونه هم په زور باندې اړی هغه کوین هم په زور د خپلې مرضۍ هر څه که چالی ده څنګه چې زمرود خبره وکړله چې 15,000 او 16,000 تاسو ته نن سبا پته په 10 په 12,000 روپۍ باندې یو د خاورې بورۍ ده که نه دوی د خپلې مرضۍ بس داسې بله خبره دا ده چې دا ټیکه د وابډې سره ده که نه انتظامیه په کار ده چې زموږ د منځه یو د دغه کردار یې ده یو مصالحتي کمیټۍ کردار هغوی راځي او دلته د قوم د عوام لکه زه د کوپ کوي او په زبردستۍ سره لکه د دوی نه دغه نو انتظامیه زموږ انتظامیه ده ذلي انتظامیه له په کار یې چې د عوامو سره ولاړی هغوی الټه لکه په موږ باندې دغه کېږي او د دغه سره ولاړې وابډې د ننه پورې موږ ته خبرې ته پرې نه خوستله حالانکه وابډې ته خو دا هر څه په دغه کې میلاو دي دغه ځای نه
کم چې هغه دغه راغلی دی لیست پیله دوی ته کوم دغه میلاو دی نو په هغې کښې خو داسې دي چې په زرګاو روپۍ باندې په یو یو د خټې دیوالو ته په میټر او د فوټ په حساب باندې میلاو دی. نو هر څه مسالې موږ ته خپل انتظامیه جوړې کړې چې انتظامیه موږ مخې ته نه پرېږدي چې هغوی څه موږ له خبر را دي شي وابډه دې کښېني او د عوامو سره دې خبره وکړي. حال خو لا نه دی چا دا کړی او کوشش کوو انشاءالله د نن نه بعد خپلو سیاسي مشرانو ته به راټول کړي. نو د خیره نن هم زموږ زړه دی چې لاړ شو دا کوم سیاسي مشران را ځي که غونډ ته د ټولو سره کینو د ټولو ته دا خبره وړاندې کړو. خو مخکې مې یو ځل دا احتجاجونه شوي وو مختلف راغلي وو او بیا یې پکې موږ بله یو قومي دویمه کمیټي جوړه کړله. دا اوس چې تاسو کومه جرګه ونیوله او دا ناسته وه نو دا د حکومت کمیټي ده. بیا موږ هلته خپل داسې لانجې جوړې شوې او دا احتجاجونه مخکې یو کال دوه مخکې وشوې. بیا کمیټي جوړه شوله او دې حکومت دې انتظامیه هغه هم رانه په دغه کړله او هغه کمیټي هم ختمه کړله. لکه هغوی هغه وخت کې سیاستدانان د لیډرانو پکې کردار ادا کوو خو همدا انتظامیه لکه موږ ته ټولې مسلې جوړې کړي هغوی ته د اوکې رپورټ ورکوي ټولو ته چې دا کارونه ښه روان دي او ټیک روان دي. په موږ باندې اوس دعوې کوي لګي دا چا د لاسه دا نوی حل چې رالی د دې نوي خلکو د لاسه دا ډیم هم زموږ دی دا ځمکه هم زموږ ده. په سن 1976 کې په دې کې موږ له تحریري لیکل راکړل شوي دي چې دا علاقه دومره علاقه ستاسو ده. په هغې باندې زموږ صبر و او صبر هم کړی. اوس دا ترقیاتی کار یو پروجیکټ شروع شوی دا ډیم والا نو موږ خوشحاله چې زره دا خو ډیر او د دې دپاره چې سن 92 کې په خپله باندې ګورنر سره ملاقات کړی وو او هغه ته موږ دا ویلو چې مهرباني وکړي زموږ دا ډیره ښایسته ځمکه ده خو که دې دپاره د اوبو بندوبست وشو نو دا به کم سے نور به هیڅ هم ونه شي خو دومره به وشي چې انشاءالله د دې علاقې د خلکو بوج به په حکومت باندې کم شي. دا به ځان له خپل پیداوار غنم جوار سبزي بل شی دا پیدا کوي او په حکومت به دا بوج کم وي. خو هغه بوج چې کم دی په موږ باندې یو په دوه په موږ باندې رالی او وجه څه ده چې نن دا ښه کار چې موږ لګوي دا لارې بندوو دا کار بندوو دا خو زموږ د ملک کار دی په دې باندې موږ خوشحاله خو متعلقه خلکو په موږ کې دا بدګماني پیدا کړې ده. موږ سه وعده وکړي زموږ څه مشران دي هغه موږ ته رامخکې کړي هغوی په یو وعده باندې موږ د دې ځای نه پاسئ لږې ورځې پس هغه وعده باندې دغه نشته. نن د دې خلکو دا مطالبه ده چې یاره موږ په دې متعلقه خلکو باندې بدګمانه شوي د دوی په خبره زموږ څه دغه نشته دی اعتبار نشته دی. د دې خلکو نن دا مطالبه ده چې دا تاسو څه کوئ خو د دې ځمکې تاسو موږ سره کومه وعده کړې چې د دې دا دومره رقم دی هغه رقم دپاره زموږ د دې علاقې یو کمیټي حکومت وغوښتله چې تاسو کسان راکړه چې موږ له د دې علاقې نرخ راکړه چې په هغه حساب تاسو دا ځمکې موږ دغه وکړو ریټ ته له درکړو. هغې تقریبا دا درې میاشتې وشولې اوسه پورې ریټ نشته دی. مهرباني دې دا وشي ستاسو د میډیا په ذریعه باندې موږ دا د ټول پاکستان ته دا اپیل کوو متعلقه خلکو ته دا اپیل کوو کوم چې د دې کار سربراهان دي هغوی ته دا اپیل کوو چې مهرباني وکړئ موږ مه پاده دا یخنی ده موږ ته وګورئ خل لګیا دی په څادرو کې ګرځي او موږ لګی په سرکو باندې ناستې کارونه بندوو دا ښه کار خو نه دی که نه. خو دا وجه ده چې بدګماني په موږ کې پیدا شوې ده. دا بدګماني ختمولو لپاره نن دا خل چې نن تا ته ولاړ دی دا د ښې ورځې نه دی ولاړ دا غواړي نور هیڅ مطالبه نشته چې مهرباني وکړه د دې دپاره کوم ریټ چې مقرر شوی دی هغه ریټ موږ ته اناؤنس کړه او د هغې پیسې چې کمی دي نو هغه پیسو موږ سره یو ټیم یو لیمټ ټیم را سره کېده چې یاره په دې ټیم به تاسو دا پیسې ملاوي هیڅ هم نشته دی بس دا خل به ټول اوس خواره شي ځي به خو شرط به دایي چې ریټن کې به ورکول غواړي زبانی جمع خرج د پولیټیکل انتظامیه نه راواخله نن تاریخه پورې زبانی جمع خرج روان دی دا زبانی جمع خرج باندې سبا په دې باندې عدالت ته تلو ته زما جات راشي زه به په کومه خوله باندې عدالت ته ځم ما سره به څه ثبوت دي تاسو ما دا خبره کړې ده. دا غریبانان خل دي دا مه پازابوئ دوی ته خپل حق ورکوئ تاسو نه څه سوال نه کوي خپل حق د نه غواړي د دې ځمکې چې کوم قیمت دی هغه د نه غواړي په دې معنی تاسو که دا دمکیانې چاله ورکوئ چې یاره موږ به ستاسو خلاف دا وکړو یا دا غلطه خبره ده. موږ د دې پاکستان خلکې
د دې پاکستان د پاره زمونږ قرباني وګوره زمونږ د قبایلي خلکو او د هغې نه پس هم لګیا دی نن مونږ ته دمکیان او دغه راکوئ دا دمکیان یې مونږ له م راکوئ مونږ خپله غواړو دلته هم غواړو پېښور ته هم ورپسې ځو اسلام آباد ته هم ورپسې ځو چې کوم ځای کې څوک د هغوی نه خپله غواړو دا وابډې انتظامیه چې کوم ده دا چې کله نه دې علاقې ته راغلې ده هغې دا شرارت او دا دغه په مونږ یو د یو سه جنګوه بل د بل سه جنګوه دا څومره بده خبره ده چې مونږ په خپلو مشرانو پورې ځینې خبرې کوو دا مشرانو سه مونږ وران کړي مهرباني دې دا وشي ستاسو په ذریعه باندې مونږ هغه خلکو ته چا په لاس کې د دې کار دار اختیار دی اختیارات ورته دي هغوی ته دا اپیل کوو چې مهرباني ورکړي دې خلکو له خپل حق ورکړي تا نور مه پازابوئ پړمبای خبر خو زما داسې ده چې دلته زل مومن خاورې ته یو ډیم او د ټولو نه وسیع او غټ پراجیکټ رالی نو په دې باندې د زل مومن خلکو د پاکستان حکومت ته ارکلی ویلی او بالخصوص دلته چې کوم قومونه دلته لوکل دی سره اوسېده هغه ساحل برانخیل او ملاګوري او قوم اطمانخیل نو دې خلکو خو دا چې کومه پراجیکټ رالی دوی دې ته ډېر سترګې په لار باندې او ډېر خوشحاله وو چې یاره دې کې به مونږ ته ښه د روزګار موقع ملو شي زمونږ دا کشران چې کوم دي دلته مونږ سره ایجوکیټډ الکان دي دا به ټولو دلته په روزګار باندې شي خو هغه کوم خوبونه چې دې خلکو لیدو نو زما په خیال باندې چې هغه 100% غلط وختو نو هغه خلکو لا د روزګار موقع دلته په مومن ډیم کې ورکړی شوله نه هغه ایجوکیټډ کسانو چې هغوی تعلیم یافته کسانو او د دغې جوګه خلکو هغوی ته هغه موقع په لاس باندې ور نه کړی شوله هغې دپارې د کشمیر نه خلک راوستو د پنجاب نه راوستو د نورو ضلعو نه راوستو خو د ضلع مومن ته په هغه نظر باندې ونه کتلی شو د دې نه علاوه بیا زموږ ځمکه چې کومه وه نو هغه بې تپوسه هغوی راړه او د هغې نه باړه یا د پینس په شکل کې په خپل ترو باندې روان شو او په خپله مرضی باندې هغوی هغه پینس تاو کړو او ځان ته یې په خپله خوښه باندې په 300,000 روپۍ ایکړ دغه مقرر کړله خو به هر حال هغه مسره زه زمونږ قوم ومنله چې آیا ټیک شوله دا یو ښه پراجیکټ دی د پاکستان نو د پیدې دپاره دی د خلکو د پیدې دپاره دی نو هغه 300,000 روپۍ کړ هم ورسره سلا شو د هغې نه وروستو بیا مونږ په خپل حق باندې دا وړومبی سټرایک نه دی زه د دې میډیا په وساطت باندې دا خبره کوم چې داسې وړومبی سټرایک نه دی د دې نه مخکې هم ډېر سټرایکونه شوي دي مونږ په دلته په چې کوم مونډه هډ دی او هلته د مومن ډیم سی پی ون ګیټ دی په دغې باندې یې بار بار سټرایکونه وکړو هغه سټرایک ته زمونږ چا په یو نظر باندې مونږ وکتو بل دلته مونږ سره چې کومه لوکل انتظامیه ده اډمنسټریشن دی نو خاص کر مونږ به دوی چې مونږ سره څومره ذاتیت کېږي د لوکل انتظامیه نه مونږ سره کېږي چې مونږ سره په یو موحده او په یو خبره باندې لانړو په دې کې مونږ سره اګریمنټ شوی دی مونږ سره د لیبر اګریمنټ شوی دی مونږ سره د ترانسپورټ اګریمنټ شوی دی مونږ سره د روزګار اګریمنټ شوی دی اوس هغوی په هغه یو اګریمنټ باندې مونږ سره لانړو بیا پاتې شو د رایټ سیټ کینال خبره رایټ سیټ کینال باندې دوی شروع چې کله کوله نو په هغې کې دلته یو کمیشن جوړ کړلو د دې ځمکه د ریټ د پاره هغه کمیشن د سلور میشته وښولې کمیشن رالی او لاړې خو تر د ننه پورې نن چې دا خلک په دې سټرایک باندې مجبور دي او دلته ولاړ دي د درې مسلورم ورځ ده نو ام په هغه خبره باندې ولاړ دي آیا تا په دې ځمکه باندې د سیکشن پور ولګو سیکشن پور دې د عوامو د پاره ولګو که د ځان د پاره دې ولګولو خو دا سیکشن پور صرف ګورنمنت د ځان د پاره لګولې دي چې دا به د سرکار ځمکه شو په دې به ته بادي نه کې په بادای باندې به ته پابند دي خو په ما باندې هیڅ قسم پابندي نشته ګینه چې دا ځمکه ما د چا نه واغیستل او یا د دې قیمت ورکول دي سیکشن پور مطلب خدا دی چې یار ما په دې ځمکه باندې سیکشن پور ولګو زه تاله پیسې درکوم د سرکار ځمکه شو ته به په دې باندې بادي نه کی نو سیکشن پور صرف دوی صرف د ځان د پاره لګولې دي چې کڅوک په دې کې کر کی لکې د غریب خلک دی ام دغه مزدوري د بل سو دغه د دې نشته دوی و یره غنم به نه کری ټماټر به نه کری به دغه نه راځم د فصل چې کوم دوی اسسمنت وکړلو نو زما په خیال باندې چې دا سیسمنت چې کم دی دا د نشو دغه دی دا قابل دی ځکه چې وسو جیروبو او د یو
نیم جربو د اسسمنټ دوی 25000 روپۍ د لګي نو زکه تاسو وسوي مچ دلته کانال زبکا خلک ټماټر کری او دغه ستاسو د وړاندې دی ولړ دي کانال زمکا دلته لکه یو نیم لک روپۍ جوړي او دا جی دادا سینه دا دا 25000 روپۍ خو دوی ولګولې خو په کار خدا د چ سوپوري دلته ستاده کار شروعي ماته د دې زمکي قیمت نیم ملاو شوې دا غي پور بزما د اسسمنټ تاسو چالو یو مال بد دی پسلانه کغه د شپګو مشتو پسل دی کو د درو مشتو پسل دی ته به مال د غي پسلانه راکې درې خبره ده چې وسو دوی د کینال لپاره کم زی په کار دی اغه کینال خو زټیک شو امنګ دوی ل ورکړلو دا غي نه الهو دوی ډمپینګ کوي په دې زمکو باندې نور په کړو زمکه باندې دوی نیولې دي دا څه حساب کتاب دی قوم سره نشته دی دا سره سر ظلم شروع دی دی قوم سره زیته شروع دی منګه ستاسو د دې کیمرې په وساتت باندې دا سوال کو چې به هر حال کمیشن دی جوړ کړلو چې کمیشن دی جوړ کړلو منګه لریټ راکا منګ پسې اوارد وکا د سرکار کار دی د سرکار کار ته منګه بالکل احترام کو لاس په نامه وته ولاړی منګ چې څه قسم خدمت د دې خلکو نه کېدو د دې لوکل خلکو نه کېدو غي ته منګه تابعداري خو به هر حال چې دې خلکو ته خپل حق ملاو شي چې حق نه ملاو شوی دا خلک به روزانه دغه شانې روزي او د سټریکونه بکی د مودونه د سندونو خوا کې وسو د مودونه د سندونو خوا کې وسو خو زمنګ پسلونه وسم په باران دی او پست افال ستاسو ډیر زیاته شکریا دا کوم زمنګ دی خړې غریزي علاقه ترالله او د قوم چې کوم आवाज دی درد دی هغه مخکي خلکو ته شیر کوي ډیر مننه کوم د مشران یو متل لی وي که سمندر وي په چپوم شي وي د سپیو په کې په جوټه باندې وي بس کی وي نو خبره وشولې خلکو وکړي خپې وضاحت سره وکړلې شي انقلابی پروجیکټ را للی د قوم د خوشحالۍ د بار راغلی خو څه وشولو مونږ ته هیڅ ملاو نه شولو دلته یو قانون دی یو رول دی مونږ یې نو هغه رول باندې مونږ سوال نه چلیږي انتظامیه منګه دا اینو چې ارزه کې کوم دی پالیسی چې دلته موږ سره کیږي د ډیواید ان رول د بریټیش کوم پالیسی د موږ سره کیږي اوس دلته زما د یو مشر لانجا ده یو کس لانجا ده د پرد لانجا ده زمکه ده نو غره بل کس را پاسي انتظامیه دا کریټ کوي دیوالونه کریټ کوي پیدا کوي دیوالونه ته انتظامیه پاس ټاپ دلته کار څه دی انتظامیه کار خو برج دی برج دیر از ا برج بټوین د وابدا ان the nations comes the come the dude در میان د برج جوړ شي دا زرازی او د وابډې په سړ ودرګي مال د وابډې خلک را مخکې کا ما سبا غوي خبرې کوي هو ار یو ته ای ما په اړه محافظه ما په قابل قدر زب منم ما سبا په قانون خبرې کوي ها بل خبره ده د دې کوم دی زمنګ قوم ته یو کس پرد پکې نه لیبر لیبر کې نه اټلی زما چې کوم والد سیب دی مال پور زل چې کوم ریپلیکیشن د تانه وکړلو خصوصو له جاب نو ورکه صرف جست لیبر لیبر نه ورکی زه پاکستان کې نه چې کوټا سیستم دی کوټا سیستم شته اشته دی د ار نیشنی د بران خیل خپل دی د مومن خپل دی د پښتون خپل دی خپل دی په ټول پاکستان کې کوټا سیستم دی ما سلته اغا نکی ول نکی هاي زه پاکستانی نه یم زه حقدار نه یم برای مهربانی دی وشی دا شی زونه د منګ سره نکیږي انتظامیه د منګ ته واب ډار امخ کی منګ سره د واب ډا خبرې وکي